ګوره بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره لیکچر 11 د چپټر 2 کلاس 9 فزیکس سیکنډ ایکویشن اف موشن. تاسو ته وایي چې سمپل تیوري بوله داسې لیکئ. کله چې تیوري ورته ولیکئ نو هغه په کوېسچن باندې خاص اثر پرې باسي او بیا مارکس هم ښه میلاویږي. چې دا ایکویشن دی دس ایکویشن شو ریلیشنشپ بټوین ډسپلیسمنټ انیشیل ویلاسټي ټایم اینڈ ایکسلریشن. دې ته موږ سیکنډ ایکویشن اف موشن وایو چې هغه موږ اس ایکوال ټو وی آی ټي پلس هاف اے ټي سکویر دی. دا میتھمیټیکل دی او د دې پروف وکړه چې دا څنګه دی. نو تاسو په دې لپاره یو ګراف ډرا کړئ. هغه ګراف تاسو ته وایي چې انیشیل ویلاسټي او په دې کې زیرو نه اخلي انسټنټینیس. دا کوم ویلاسټي چې زموږ سره ده زموږ سره انسټنټینیس ویلاسټي ده. ښه نو دا یونیفارم ویلاسټي سره روان دی دې کې ته دلته زموږ څه شی کېږي یو دلته د دې انیشیل ویلاسټي نه زموږ سره باډي راغلی دی بي ته. دلته زموږ سره ایکسلریشن پیدا شو سلوپ کریټ شو. صحیح شو. دا په دې شروع کې دې لاندې چې کوم دا ډسټنس راغلی دی نو دا ټریپیزم دی برابر دی د دې دا ایریا او پوینټ کې. نو ډسټنس کور بای نو ډسټنس زموږ څه برابر دی ټول ډسټنس دا زموږ ایریا اف ټریپیزم دی ټول ان دا ایریا او پوینټ کې دا لاین دا زموږ څه برابر دی چې ایس ایکوال ټو 1/2 سم اف پیرلل سایډ. د دې لاینونو مطلب دی پیرلل. صحیح شو. سم اف پیرلل سایډ ملټیپلایډ بای هایټ. دا یو فارموله ده د ایریا اف ټریپیزم د معلومولو لپاره. نو پیرلل سم اف پیرلل سایډ نه یو سایډ دا دی یو دا سایډ دی. صحیح شو. دا پیرلل سایډ دی یو بل ته او هایټ چې دی منځ کې کوم ډسټنس دی هغه هایټ زموږ سره دا ټي دی د ځینې وخت دا ټایم دی. نو اوس په دې فارموله کې موږ کیږو دا ویلیوګانې ګورئ ایس چې نه دی دې خوا ګورئ ایس برابر شو د 1/2 سم اف پیرلل سایډ. پیرلل سایډ زموږ څه شی دی پیرلل سایډ وی آی پلس او وی اے په دا پیرلل سایډ شو. صحیح شو. ملټیپلایډ بای هایټ زموږ څه شی ټي دی. دا زموږ څه دویم ایکویشن شو. ښه اوس چې نه دی په دې کې به د وی ایف ویلیو کې دی وی ایف زموږ څه به فرام ایکویشن 1 فرام فرسٹ ایکویشن اف موشن فرسٹ ایکویشن اف موشن هغې ته موږ ته څه پته ګورئ چې وی ایف از ایکول ټو وی آی پلس اے ټي. دا ویلیو به راواخلي دا به په دې وی ایف په ځای کې دا ایکویشن به زموږ څه شی شي ایس از ایکول ټو 1/2 انټو وی آی پلس وی آی پلس اے ټي شو. صحیح شو. او ملټیپلایډ بای ټي شو. ښه دا وی آی چې جمع کړي دا به څه شي ایس از ایکول ټو 1/2 دا وی آی چې جمع کړي زموږ سره 2 وی آی راشي پلس اے ټي ملټیپلایډ بای ټي. هر ټي چې ورضرب کړي نو دا به څه شي سکویر به شي. نو ایس از ایکول ټو دا چې په ډیویژن کې ولیکئ نو 2 وی آی او دا 2 دې ټول څه په ډیویژن کې 2 ډیوایډ بای 2 پلس او دا اے ټي چې ټي څه د دې سره ټي دا ټي چې نه ټول څه ورضرب کړي دا 2 وی آی ټي شو. صحیح شو. پلس او اے ټي چې دا ټي ورضرب شي دا به شي اے ټي سکویر او دا ډیویژن کې ورسره 2 دی دا مو لیکئ. دا 2 د دې څخه ختم شو نو زموږ څه شی پاتې شو ایس از ایکول ټو وی آی ټي پلس اے ټي سکویر بای 2. دا موږ داسې شو لیکلی که نه چې ایس از ایکول ټو وی آی ټي پلس هاف دا 1/2 ته مخکې راوباسو دا هر څه مخکې ته 1 یي که نه اے ټي سکویر. دا زموږ څه شو سیکنډ ایکویشن اف موشن. سمپل پروف و.